د نظم عنوان دی بیلارې مسافر. نو نظم پیش کوم. لومبی شعر دی وی که زه پښتون یم ستا وجود هم د پښتو نه جوړ دی. که زه پښتون یم ستا وجود هم د پښتو نه جوړ دی او ګل شو کولی نه شو تن مو د ازغو نه جوړ دی. پردي وطن کې زه منم چې پلار دی خوا کې نشته، د مشر ورور د مینې ډک ګزار دی خوا کې نشته. پلار دی په ویښه باندې خوب ویني چې زوی مې شته دی او مور دی د حج ارمان لري وایي بچی مې شته دی. پلار دی په ویښه باندې خوب ویني چې زوی مې شته دی او مور دی د حج ارمان لري وایي بچی مې شته دی. او ستا د نیکه هم ستا نه ډېر ډېر امیدونه شته دی. ستا د نیکه هم ستا نه ډېر ډېر امیدونه شته دی او ستا د ابۍ بیبې اوس هم ډېر ارمانونه شته دی. ورور دی همزولو کې دا ستا په وجه خان ښکارېږي. ورور دی همزولو کې دا ستا په وجه خان ښکارېږي او په سپینه ګیره پلار دی هم لکه د ځوان ښکارېږي. خور دی په تمه ده چې رور به مې بنګړي رالیږي. خور دی په تمه ده چې رور به مې بنګړي رالیږي او زما بچو له به جامې او بوټانګي رالیږي. یوه تورسرې هم دا ستا په انتظار ناسته ده. یوه تورسرې هم دا ستا په انتظار ناسته ده او لکه لیلا د دیدن تږې ستا په لار ناسته ده. دا څه چې اورم که رښتیا وي لیونی به شمه. دا څه چې اورم که رښتیا وي لیونی به شمه. پر هر به شم په زړه سوری سوری به شمه. په موده پس مې د مور سترګې په ژړا ولیدې. په موده پس مې د مور سترګې په ژړا ولیدې او ما ناکړدې پرې شوې ټولې د دنیا ولیدې. د پلار غوسه هم د ژړا او د سلګو ډکه وه. د پلار غوسه هم د ژړا او د سلګو ډکه وه. د مشر ورور هره وینا د اسویلو ډکه وه. کله مې مور کله بابا له د لاسې لزمه. کله مې مور کله بابا له د لاسې لزمه او کله په منډه زه د مشر ورور کوټې لزمه. زړه مې جړېږي خو د دوی مخکې خندا کومه. زړه مې جړېږي خو د دوی مخکې خندا کومه. خو ستا دپاره د الله پاک نه دعا کومه او زمونږ د ټولو ارمانونو جنازې وباسي. زمونږ د ټولو ارمانونو جنازې وباسي لکه مارغنه چې وزرې موږ نه خپې وباسي. او یو سوی لوی اسویلی مې شو غزل په شونډو. یو سوی لوی اسویلی مې شو غزل په شونډو لکه خنداله چې راغلی وي اجل په شونډو. او ای د اکبر مسافر روره خدای دې بیا راوله. ای د اکبر مسافر روره خدای دې بیا راوله. الله دې هغسې وطن ته په خندا راوله. نو که زه پښتون یم ستا وجود هم د پښتو نه جوړ دی او ګل شو کولی نه شو تن مو د ازغو نه جوړ دی. هغې ټولو مسافرو ملګرو ته کوم چې په پردي وطن کې ژوند کوئ هغې ته دا یو خواست کومه چې خپل مه هېروئ، مور او پلار مه هېروئ، خپل کلتور مه هېروئ، خپله پښتو مه هېروئ، خپل ایمان او دین دا چرته مه هېروئ. پردی وطن دی هغه پاتې دی او دا دنیا خواصې هم پاتې ده. خو داسې ژوند وکئ چې خلک هم یاد وساتي. ډېره مننه او زما دا چینل سبسکرایب کړئ خامخا.